پلار دی دا قبر خپو تا ناستی پجڑا بچیاں اللہ دی درکلی جنتو نائے اسما بچیاں دول مرو دا مسافر پا تاول ماندی کار شوی دا خیر اسا او دا دیو بیلاجم دا مسافر رونو پا تاول ماندی غالا ما اوز بنور چو اصلا دا اللہ دا اصلا صبر دا نازک وجود بچیاں کین سر دی دیر سر اخوڑو انسان ډیر مجبور شي چې کله یو شي داسې او بیا په هغه باندې داسې بلها بیماریانې او هغه د کینسر بیماری چې هغه د لکونو نه کروڑو نه واوړي انسان به یو پیره خپلو ته ووایي ګاونډي ته به ووایي چا ته به سوال وکړي چا نه به قرضې راوالي خو وخت تیر شي بیا یو یو انسان داسې ځي او هغه د سلي لاندې کیږي او دا ورته شپه ورځ راځي صرف سر تول پر یادو نہ کئی دا ماشم تو ہڈو نلی دو وڑا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں اصلت سرا سرا ولال لے اسے دا دی ویڈیو نمخ کیو خبر کولا ما تیوے چی زمان پا دی ویڈیو با بازی خلق ہم رزانے وی خود سو وکم مجبور ہے ما سو پوری بدا چانا قرضی کم سو پوری بدا چانا سوال کم دا کما سلی چې زما مخې ته تاسو وینئ دا د ده بچی ده اسما بچی چې تاسو به د دې ویډیو زموږ په چینل باندې کتلی وي چې دا په کینسر کې اموخته یو وړوکی یو څو کلنه ماشومه دسلت خان دسلت ٹکڑوا او اللہ واغستان دسلت خان دسلت ٹکڑوا او اللہ واغستان کدی قبر دا ولاړ لے دا سی حالت سبا پا ما و پتا سو پا طول رات لے شی دا نن دا سلط بچی پا دی قبر کی پرتا دا لال دا کینسر دا وجنا ورسر دا دی بچیان اینے چاگا ہم پا دا سی مرض اخت دی کم چنن پا سلی کی لاندے پرتا دا اللہ چی سکڑی بس پا دغی دا رزا بچیاں اللہ دی درکڑی جنت نائے اسما بچیاں زید زید رسول ہے مچی دماغ پا گولو روانی پلار دی دا قبر خپو تا ناستی پجڑا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں گورا پا باجول کے زمانے وازی عوام ندی پر ایک چوبی سپریشن ہوئی دی اسما بچی شوی دی سو چوکا زمان پا باجول کے مینشتا امپیشتا ایسیشتا ڈیسیشتا انتظامیشتا ورسرا اللہ حکم رانانشتا دا صحت زمان چکم دا ہیلت منسٹرانشتا ولی دا اسلت سر جوخ پا جوخ نشو درے دلے چی دا بچیان ہوئی بچی کننو او نن اسلت خان پخ پل بچی ٹول ارمانو نا سر کڑل او نن اسلت خان پخ پل بچی ٹول ارمانو نا سر کڑل پاتی کی دل نشتا چی وقت شی پورا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے زما بچیاں پلار دی دا قبر خپو تا ناستے پجڑا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں او زدیر غریبی ام خو بچو لمی علاج کر دے او زدیر غریبی ام خو بچو لمی علاج کر دے دو ما شما نور ہم پا کینسر کی اختا بچیاں دو ما شما نور ہم پا کینسر کی اختا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں پلار دی دا قبر خپو تا ناستے پجڑا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں او دنیا دے دو رز و بازار دے دا ہر چان پاتے عبدالحکیم صدا بہار اسما اوستان پاتے او پدی دنیا مکلے غرور ٹولدوں کا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں پلار دی دا قبر خپو تا ناستے پجڑا بچیاں اللہ دی درکلی جنت نائے اسما بچیاں